بسم الله الرحمن الرحیم. نن به انشاءالله ایڈوانس ټیپ پارت نمبر 6 وایو. دې ویډیو کې به انشاءالله پرنټ ګروپ او همداشان د پرنټ سره ریلیټډ آپشنز به فول وایو. صحیح شو. زه راغلم مایکروسافټ ورډ ته، فایل، آپشنز، ایډوانس، او په دې کې موږ راځو انشاءالله پرنټ ګروپ او همداشان وین پرنټینګ دیس ډاکومنټ. دا دوه ګروپونه به انشاءالله وایو. دې کې موږ سره بالا آپشن موجود دي، غوږ ورته ونیسئ، په غور سره یې واورئ. ټول به انشاءالله وایو. که دغه ویډیو مو خوښیږي د لایک بټن ضرور پریس کوئ، د ملګرو سره هم شیر کوئ. فرست کمانډ ما سره په دې کې یا فرست آپشن ما سره په دې کې یوز ډرافټ کوالټي دی. یوز ډرافټ کوالټي مطلب دا دی ملګرو چې کله تاسو غواړئ دغه ډاکومنټ ته ماته په تیزۍ سره پرنټ شي، زما پرنټر څخه دې کم رنګ استعمال شي، او همداشان زه چې کله فار ایگزامپل یو ډاکومنټ ولرم، په هغه ډاکومنټ کې ډېر زیات پیجونه وي، ډېره زیاته ډیټا وي، ما ته ډېره زر پرنټ شي، نو تاسو به دې آپشن کې چیک ولګوئ. خو یاد ساتئ چې ستاسو ټکس کوالټي به لو وي. همدغه شان بل کمانډ پرنټ ان بیکګراوند دی. مطلب دا دی ملګرو چې کله موږ سره یو غټ کتاب موجود وي، یو هیوي کتاب موږ سره موجود وي، موږ غواړو چې دغه کتاب د پرنټ کیږي، دغه پرنټینګ په جریان کې د موږ په میثود کې هم کار کولی شو، کمانډونو باندې د هم کار کولی شو. موږ به د آپشن کې چیک لګو، لکه څرنګه چې پکې چیک لګېدلی دی، بای ډیفالت دا چیک دی. که تاسو وایئ چې نه اول دې ماته پرنټینګ وشي، ماته دې اجازت نه راکوي چې زه کوم کمانډ استعمال کړم، نو د پرنټینګ څخه وروسته به یې استعمالوم. تاسو به راشئ د آپشن څخه به چیک ایسته کوئ، خو دا بای ډیفالت چیک وي. بله خبره پرنټ پیجز ان ریورس آرډر دی. مطلب دا دی ملګرو چې تاسو ته به دغه ټول ټیکس دا ورته په ریورس آرډر باندې پرنټ کړي. فرست پیج برته لاست ته بوځي، لاست برته فرست ته راولي. دا درته اوس از ایگزامپل شو کوم، خو په ایکس پی ایس کې. صحیح شوه. ور کنټرول پی ته به زه راځم، دې ځای کې به زه ورته اخلم ایکس پی ایس، او دا به ورته اټومیټیکلي اوپن واخلم چې ماته اوپن هم بیا شي. نو دا تاسو ویلی دي چې ایکس پی ایس څه ته ویلی شي، دا تاسو وینډوز کې هم ویلی دي. ښه زه به راشم زه اوس راځم آل ټي او ته، ایډوانس ته راځم او دغه آپشن ګورم چې چیک دی که چیک نه دی. ښه دا چیک نه دی. ګورئ ملګرو دا مې اوکې کلیک کړو. زه اوس راځم دا پرنټ کوم، فایل ته به زه راشم، پرنټ ته به زه راشم، دې ځای کې به ته مایکروسافټ ایکس پی ایس ورته والم، دا به پرنټ والم. څرنګه چې ما پرنټ ورته واخیسته، زه به وګورم چې فار ایگزامپل ډیسکټاپ کې هم راته دا سیف کا. دا موږ ځکه په ایکس پی ایس کې پرنټ کوو چې تاسو ته موږ ایگزامپل شو کړو. صحیح شوه. ځکه موږ سره خو فی الحال پرنټر نه دی موجود، موږ ایگزامپل تاسو ته نشو ښودلی، نو په دې طریقې تاسو ته ښیو. دا ما سیف کلیک کو. څرنګه چې ما سیف کلیک نو ماته به اوپن شي. فرست پیج ماته په فرست پیج کې راغی، او لاست پیج به ماته په خپل لاست پیج کې راغلی وي. همدغه شان زه ورته چې دا ټول ماته ریورس کا. اول لاست ته بوځه، دویم ورپسې بوځه، دریم، څلورم، پنځم، آخري پیج به راته سر ته راشي، یعنې ریورس به راته شي. دې دپاره به تاسو راشئ همدغه آپشن ته، او دغه آپشن به ورته چیک کوئ. کوم آپشن؟ دیس ون. دا اوکې که بس کنټرول پی یس. دا به تاسو اول سیف کوئ. چې څرنګه مو سیف کړم تاسو ته به اټومیټیکلي لاست پیج دې ځای ته راشي. لاست پیج څخه چې کوم مخکې پیج هغه به ورپسې راشي، دې پسې چې کوم و دې پسې چې کوم و، نو هغه اولینی پیج به تاسو ته اینډ ته راشي. صحیح ده که نه؟ دا ما تاسو ته یو پروف شو که یو ثبوت مې تاسو ته شو کړو. بیا زه رالم بل کمانډ مو سره څه شی دی پرنټ ایکزیمل ټیکس. ایکزیمل ټیکس به موږ ته پرنټ کوي. ایکسټینسیبل مارکاپ لینګویج. print field codes instead of their values. دی مطلب دا دی ملګرو چې کله موږ یو فیلډ راولو، زه غواړم چې د هغه ویلیو دې ماته پرنټ نه شي، بلکې هغه کوډینګ دې ماته پرنټ شي، نو تاسو کولی شئ. صحیح ده. مثال یې څه شی دی؟ فار ایگزامپل زه رالم دې ځای ته، ما څه ورته ولیکو، کنټرول F9 ورته واخیست، فار ایگزامپل از ایکول ټو سم 5 دې مې رایټ کلیک وکړو، دا مې اپډیټ ورته واخیستو، نو ماته یې لس راته راکړو. صحیح شوه. دې ماته لس راکړو. دا به زه کنټرول ایکس کما کنټرول وی. که تاسو اوس وګورئ نو زه که کنټرول پی واخلم ماته به دغه لس پرنټ کېږي. زه وتم چې ماته یې کوډ پرنټ کا، دغه لس او ویلیو زما نه ده په کار، یعنې ریزلټ یې زما نه دی په کار. دا به تاسو چیک کړئ، دا به اوکې ورته والئ، کنټرول پی، تاسو ته به اټومیټیکلي هغه کوډینګ پرنټ کېږي. بیا زه رالم آپشن ته، ایډوانس ته رالم. بل آپشن موږ سره څه شی دی؟ allow fields containing track changes to update before printing. ډیر زبردست آپشن دی. ډیر ملګري په دې کې غلطي کوي، تاسو ورته غوږ ونیسئ، پوره پوره یې زده کړئ.
ګورئ ملګرو دې مثال به زه داسې درکړم چې insert date and time دا مې ورته راوست فار ایگزامپل او دا مې اپډیټ کړ. صحیح ده که نه؟ دا مې ورته اپډیټ کړ. زه ورته وایم چې دا ماته کاپي کړه. دا ما له دې څخه کاپي کړو. زه رالم کنټرول ان نیو ته دلته زه رالم خو زه په دې کې څه چل کوم ریویو ته راځم ټرک چینجز ورته آن کوم. چې څرنګه ما دا آن کړو زه دلته راځم کنټرول وي سره هغه پیسټ کوم. که تاسو وګورئ دا ماته پیسټ شو خو دا ټرک چینجز کې راغلی. صحیح ده که نه؟ زه اوس راځم دغه ډیټ چینج کوم ورته نو بلته راشم چینج ډیټ ته او دا مې ورته فار ایگزامپل 15 که دا مې اوکې که دا مې اوکې که. که اوس تاسو راشئ کنټرول پی پرنټ کوئ تاسو ته به اټومیټیکلي دغه کوډ پرنټ کېږي ځکه چې دلته آپشن کې چک لګېدلی دی. تاسو به آپشن ته راشئ ایډوانس ته به تاسو راشئ او دې آپشن نه به چک ایسته کوئ د یو نه دا به اوکې والی کنټرول پی دا اټومیټیکلي ماته څنګه شو اپډیټ شو. ولې اپډیټ شو؟ ځکه اپډیټ شو چې هلته چک لګېدلی دی شو. نو دا پرنټ ورته واخلم او زه ورته وایم چې اپډیټډ ځکه چې دا چک دی اپډیټډ چکډ دا موږ سره چک دی دا ماته اټومیټیکلي 15 ته وخت ځکه چې ما ورته ډیټ چینج کړم. که زه ورته رالم فار ایگزامپل دغه ډیټ ورته ما چینج کړم چینج ډیټ دا مې فار ایگزامپل 3 کړو اوکې اوکې او زه رالم آل ټي او ته ایډوانس ته رالم زه ورته یم چې دا ماته ما اپډیټ کوه دې نه به چک ایسته کړي دا به اوکې ورته والي. اوس که تاسو فار ایگزامپل کنټرول پی پریس کوئ تاسو ته به اټومیټیکلي دا نه اپډیټ کېږي. د پرنټ ته راځم نو پرنټ کې به هم راته نه اپډیټ کېږي unchecked not updated yes. تاسو اوس وګورئ تاسو ته به اټومیټیکلي هماغه 15 شو کېږي. زه ورته یم نه ما خو هلته چینج کړی دی ما خپل ډیټ چینج کړی دی. زه ورته یم دې ځای کې د هم ماته چینج شي. تاسو به راشئ ایډوانس ته نو دغه آپشن به ورته چک کوئ اوکې راشئ کنټرول پی پرنټ اټومیټیکلي به ماته دا څنګه شي اپډیټ شي. که دې ځای کې هم تاسو ته اپډیټ نه شو تاسو په پرنټ باندې کلیک کوئ بیا به تاسو ته اټومیټیکلي اپډیټ کېږي. بیا زه رالم آپشن ته ایډوانس ته رالم نیکسټ آپشن بل ما سره څه شی دی print on front of the sheet for duplex printing. duplex printing double side printing ته ویلی شي. تاسو ته په تصویر کې ښکاري د آپشن مطلب دا دی چې فار ایگزامپل که زه دا ورته چک واخلم زه کولی شم چې یو ټیکنیک یو تخنیک د استعمال کوم. ما سره داسې پرنټر دی چې هغه ډبل سایډ پرنټینګ نه کوي سنگل سایډ پرنټینګ راته کوي. زه غواړم چې یو ټیکنیک استعمال کوم ذهن استعمال کوم خپل آیډیا استعمال کوم د هغې په ترو باندې زه غواړم چې ډبل پرنټینګ وکړم. ته به داسې ټیکنیک استعمالوې چې مثال په طور باندې ته وایې چې فرست پیج دې ماته په فرست باندې راشي تھرډ دې راته بیا په سیکنډ باندې راشي ففت دې راته بیا په تھرډ باندې راشي یعنې دغه شان طاق ته غواړې چې ریولې خو بای ډیفالټ دا یو وي. زه ورته یم چې دغه شان ماته مه کوه جفت والا راته راوله فرست راته په سیکنډ راوله صحیح شوه تھرډ راته په تھرډ راوله ففت راته په ففت راوله دغه شان دا به مخکې ځي. صحیح ده که نه؟ همدغه شان بیا په دې کې بله خبره دا ده چې ته بلته راځې فایل ته پرنټ ته او په دې کې یو خبره ده only print out pages. ته له دې طریقې څخه هم کولی شي چې ته یو ځل تاق چاپ کړي تاق پرنټ کړي بیا ته هغه پیپر یې راواخلي ډس آرډر یې کېږدي سره منظم یې کړي او پرنټر کې یې کېږدي بیا ورته ایون واخلي. صحیح ده که نه؟ دغه شان هم کولی شي. ته وایې چې نه دغه پیپر یې چینج کوم را چینج کومه نه هغه پیپر یې چینج کوم را چینج کومه نه بس صرف تاسو به راشئ دلته به چک ورته ولګوئ او دا خو بای ډیفالټ هم دا یو آپشن وي. که دې کې چک وي او که نه وي نو دې مطلب بای ډیفالټ دی. scale content for A4 or 8.5x11 paper size. For example ستاسو ډاکومنټ A4 paper size ولري یا 8.5 multiply 11 یعنی لیټر سایز ولري نو دا به بای ډیفالټ خپله باندې سکیل کېږي ټکس په خپله په دې کې راجمع کېږي. use printer settings default tray د مطلب دا دی ملګرو چې بعضې وخت زما پرنټر یو ټری لري بعضې دوه بعضې درې. زه ورته یم چې اټومیټیکلي سلیکټ بس چې کوم یو ټری کې پیپر ایښی وي ته راته خپله باندې سلیکټ کوه ټولې پیپر یې سیم دي. بعضې وخت داسې وي چې اوله ټری کې ما سره A4 وي دویمه ټری کې ما سره فار ایگزامپل A3 وي درېیمه کې را سره B2 وي یا B3 را سره یا را سره B4 وي همدغه شان زه ورته انتخابولی شم خو اوس موږ سره دغه سهولت نشته دی پرنټر را سره نه دی انسټال ځکه په دې ځای کې موږ سره هغه ټریګان نه دي راغلي. when printing this document زه غواړم چې دغه ډاکومنټ 2 پرنټ کړم یا ډاکومنټ 1 یا ټولو ډاکومنټو دپاره خو یاد ساتئ پرنټ پوسټ سکرپټ اوور ټیکس د مطلب دا دی کله چې تاسو میکنتاش ورډ فارمټینګ څخه
دغه ورډ ته تاسو هغه فایل ترانسفر کوئ او پرنټ کوئ نو تاسو به دې آپشن کې چک لګوئ. print only the data from a forum. آنلاین فارم دی تاسو غواړئ چې هغه پرنټ کړئ، صرف ډیټا د هغې څخه پرنټ کړئ، تاسو دې کې چک ولګوئ. تاسو وایئ چې نه پوره فارم دې پرنټ کړمه، تاسو دې کې چک مه لګوئ. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا مو سره ایډوانس ټیب پرنټ ریلیټډ آپشنز.